پنځه څلوېښت کلن سید محمد ندیم د ضلع کل عبدالله له میزی اډې څخه راغلی دی. د کوټ ښار د سیکلانو د مارکیټ په سراپه بازار کې د سیکلو دوکانونه ګوري، غواړي چې د خپلو ماشومانو لپاره سیکل واخلي. سید محمد ندیم وایي چې د خپلو اړتیاو د پوره کولو لپاره اوس سیکل ډیر لازمي ګرځېدلی دی. د ده په خبره ولی چې د پېټرول بیې اوس ډېرې زیاتې شوي دي، دوی د کرایو د ورکولو وس نه لري. سایکل خو خامخا خو بچان دي سکول له ځي، بچان بغیر سکول خو نه سي رسېدلی، لیرې لیرې سکولو کې داخلي کړي دي، نو دغه سایکل یې دغه دپاره بیا رسو. پېټرول ګور درې سوه ته ورسېږي، ډایي سوه ته ولاړ شي، اوس خو دوه سوه دس روپۍ لیټر، درې لیټر دوه لیټر خو چې در هر ځای ځي که لګېږي. سکوټر د موټر د ګاډۍ دار څه ګرځي بازار دي. محمد صادق بیا له تیرو پنځلو کلو څخه د سند جیک ماباد سیمې ته له کوټې څخه سایکلان وړي، ویي چې د موجوده ګرانۍ له سببه څخه اوس د دوی کاروبار په ټپه درېدلی دی. نو زه په خپله د جیک ماباد ته راغلی یم دغه سایکلانو دپاره، اوس د سایکلانو وس نه لرم سایکلان واخم. موږ هم دا جیک ماباد ته شل شل پنځه ویشت سایکل بېول، اوس مې یو په وس نه دي پوره چې یو بوس. ګرانۍ ډېره زیاته شوله، غریب توپ سو وروره پیسې نسته، پوسې دغه سره پیسو درک نسته، غریب سایکل لا د سایکل وس لا وس نه لري. عبدالرزاق د سایکلانو کاروبار کوي، وی سي د موجوده ګرانۍ له سبب زخه د دوی پر کاروبار باندې ډیر منفي اغیز سوی دی. اخستان ډیر سوی دی وس دا د بشرور په بارک بشرور ډیر ګران سوی دی، و خلک راځي خو ګرد د غیر روان سایکلان شاک سایکلان ستنه د خلکو په جوک پیسې نست ګراندې د ګرانۍ د وچ ګرانۍ دونه زیاته سوله چې بالکل د غریب سړي د وسه و دا سیکل ووتئ. دوکانداران وایي چې په تیرو وختو کې به دلته د پاکستان خپل جوړ سوي سوراب سایکلان هم په بازار کې ترلاسه کېدل، خو اوس هغه کمپنۍ تړل سوې ده. اوس دلته زیات شمېر له جاپان او له چینا څخه سایکلان راځي چې د دوی بیه له څوارلس زره روپۍ څخه بیا تر یو نیم لک روپۍ پورې ده. حمید سمسور، وی او ډیوا، کوټه.